بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم انجنیر محمد نبی او شیر کوم ستاسو سره د کلام سایت نن زموږ دلته د وېم ورځ ده مونږ په دې ریسټورانت کې سٹے کړو مونږ چې سحر را پاسېدو مونږ تیارې وکړو د ناشتې لپاره چې ناشتې لاړ شو او بیا مونږ ناشته وکړه په دې هوټل کې ریلیکس کاټیج هوټل کې مونږ ناشته وکړه بیا مونږ خپل سایټ طرف ته روان شو سایټ چونکې زمونږ په کالام کې دی نو دلته کې بی انتها واوره شوې ده دلته کې په سایټ کې ګرځېدل هم ډېر زیات مشکل دی خو مونږ خپل کار جاری ساتلو دپاره په دې کې خپل پوینټونه هغه به د خیره سره لګوو سروې به کوو لی اوټ به کوو خپل منزل ته د رارسېدو نه بعد مونږ خپل ماشین ټوټه سټېشن فټ کوو کار دپاره او دلته کې مونږ خپل سروې شروع کړه دغه شان ستاسو هم څومره لینډ سروې تاسو مونږ ته کال کولی شئ مونږ سره رابطه کولی شئ هغه که د روډي هغه که آرکیټیکچر پلاننګ وي هغه که وراثت تقسیم وي او که بونډري سروې که ټوپو سروې تاسو زموږ سره هر وخت رابطه کولی شئ.